دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریکی چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. جهان صاحب ډېره زیاته ډنګړي چا ډېره زیاته مننه کوم. دانش صاحب وایي خیال دې خیال کې دې د ښکلي جنت هورا دا او هورا دا، خیال کې دې د ښکلي جنت هورا دا او هورا دا، بس لاس ل ژوند او وینځه دا تورا دا او هورا دا. تا خانه قبول کړې وا دې خواري قبول کړې ای، تا خانه قبول کړې وا دې خواري قبول کړې ای، اوس ټول عمر غلامه دا مجبور دا او هورا دا. چا وپوښتل چې څنګه دا په دوو ټکو کې وایا، چاو پختل چې څنګه دا په دوو ټکو کې یو آیا. ما ژر ژر ورته وویل چې مغروره ده او هوره ده. اوس هم د مشاعرې په دې برخه کې قدرت الله بهار ته بلنه ورکوم چې راشي او ترنم راواوروي. ښاغلی قدرت الله بهار وینا زوی ښه غږ لري او ښه شعر به انتخاب کړی وي. ته چې سنوای په دغه خاموشه مرم، ته چې سنوای په دغه خاموشه مرم، د خدای نظر شي نورې مو حسن گئی نو ضرور قاتل مې خو ما درته بخنه وکړه، ضرور قاتل مې خو ما درته بخنه وکړه. تا را چولې به ګناه را ته زنده مرم، دا خو لا پرېږده چې د تورو خاورو لاندې شي څوک. په چا مې دومره هم ارزو نه دي چې وایي مرم. سو یمه شپه ده چې بهار په خوب کې ډېر ویلې، سویما شپه ده چې بهار په خوب کې ډېر ویرېږي، سویما شپه ده چې همدا وایي هغه یې مرمه. سلامونه ولېږي هیلې د شاعرې او ګډنوالو مشرانو مشرانو ته وایم. زه به په سر کې یو څو بیتونه ووایم او د هغې وروسته بیا دلدار صاحب یو غزل دی، زه به ترنم کوم په دې هیله چې ستاسې زړه خوښ شي. کله ته زمانو رد خار زندگی خون نہ کوي، دل ته مزړ تن شو یار زندگی خون نہ کوي. پور دې سوزم د مين پور و دې سوزم، بيستال سترګو نه کنار زندگی خون نہ کوي. پور دس وزم د مين پور و دس وزم، بيستال سترګو نه کنار زندگی خون نه کوي. ادب د دا سکړم مين چې سحر او ما خام، چې دې ون کړم انتظار زندگی خون نه کوي. په مينې سور کھولے کلا سور کھولے بے پورا بے درا غزم کو
کروبا محبت پد غزم کو لے ونیو بے پورا بے درا بے در کو جگڑا پسول زیل منزا بیاولے یو بلوجنے پٹھو پکو چکو لے ونیو خطا سو بدا دورکا پچک چکو لے ونیو اس حاغ دلدار ندے ساغ دلدار نہ دے اسے ہاغ ماز نشتا یا چھ وبا لمستینا پتر پکو لے ونیو چوبا ترک کو لے ونیو زما بتا تا یاد گیا رنو کد جنتا جنتا منارو منارو چا چا ہستی دینا